د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند ګران هیواد د دې بحث مېلمه دی. ښاغلی هیواد ډېر ښه راغلاست خبرونه. اصلي هدف د دوشنبه کې د آسیا زړې هیوادونو د استنبول د پروسې د دې نهم کنفرانس څه دی او د افغانستان تمه ترې څه ده؟ مننه اکبرزای صاحب، تاسو لیدونکو ته سلامونه. د غونډې اصلي موخه د افغانستان د روان سولې مذاکره او د سولې د بهیر د ملاتړ، د دې بهیر د تقویت او بریا په موخه د سیمې هیوادونو، د ګاونډیو هیوادونو، د نړیوالو لویو هیوادونو د اجماع رامنځته کول او د هغې استمرار ده. موږ یو وخت کې اجماع رامنځته کوو، اجماع استمرار غواړي. نسو کولای سي وایي اجماع رامنځته سو همالته یې پرېږدو، دې ته باید ادامه ورکړو. دا ادامه لري، نورې غونډې هم کېدلی سي په دې کې پلار واچول سي. د دې غونډو ادامه د افغانستان د سولې د بهیر د ملاتړ په لار کې او د دې د بریالیتوب په لار کې عمده اقدامات دي. بله عمده موخه چې هغه باقاعده د آسیا زړه استانبول پروسې د بهرنیو چارو وزیرانو د مجلس اجنډای هغه د سیمې هیوادونو ترمنځ په سیاسي، امنیتي او اقتصادي چارو کې د همکاریو لا پیاوړتیا ده. د دوی هغه موارد چې د هر دوو غونډو ترمنځ په نښه کېږي هغه ته توجه ضرورت ده، او د هیوادونو د رهبرانو او د دولتونو د مسؤلینو توجه ورته ضرورت ده، هغه په نښه کېږي. دوی بحث به کوي. څو غونډې تاسې په جریان کې استئ چې په کابل کې وسولې د چمتووالي لپاره. نن هم د لوړ پوړو چارواکو غونډه ده چې د مشترک ګډه اعلامیه سره نهایي کوي، او سبا ته له خیره سره د غونډې په پای کې په اعلامیه به وغږیږو. خو له هغې مخکې شاوخوا 500 هیوادونو استازي یا جګپوړو چارواکي همداشان د نړیوالو سازمانونو دي. دا د منطقې او د نړۍ په سطحه هیوادونو کې د څو نمونه واخلئ چې ډېر مهمې د افغانستان د سولې په د افغانستان او د تاجکستان ولسمشران په دې غونډه کې حضور لري. د غونډې کوربه، مشترک کوربه توب د افغانستان بهرنیو چارو وزیر او تاجکستان بهرنیو چارو وزیر په غاړه لري. د پاکستان، هند، ایران، د ترکمنستان، ازبکستان او د دې هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو ګډون کړی ده. د ځینو هیوادونو بهرنیو چارو وزیران د ویډیو کنفرانس له لارې ګډون کوي. په مجموع کې 14 بهرنیو چارو وزیران ګډون کوي، خاص استازي ګډون پکې کوي. د نړیوالو بسپنه ورکوونکو او سیاسي سازمانونو، نظامی سازمانونو لکه د ناتو او د دوی خاص استازي لکه د نړیوال بانک استازی، د آسیا پراختیایی بانک استازی، دا هغه نړیوال عمده مهم بسپنه ورکوونکي او سیاسي نظامي ملاتړ کوونکي سازمانونه دي چې د دوی استازي هم په دې غونډه کې ګډون کوي او صرف مجموعا 500 ته رسیږي. دا غونډه ټیک داسې مهال جوړه شوې چې په بله میاشت کې په ترکیه کې د افغانستان د سولې په اړه هغسې چې عنوان شوې یوه مهمه غونډه جوړېدونکې ده. څه تړاو سره لري او څه تاثیر لري په هغې غونډه ده د نننۍ او سبانۍ غونډه په دوشنبه کې؟ هغه څه چې مخکې وویلې دا ټول متصل اقدامات دي چې د افغانستان دولت بهرنیو چارو وزارت ته له خپل اړخه د نړیوالو ملاتړ کوونکو، د افغانستان د سولې د بهیر د ملاتړ کوونکو په ابتکار سره دا عملي کوي. د افغانستان په محوریت د آسیا زړه استانبول پروسې د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه چې 14 وزیران پکې غونډه ګډون کوي یوه لویه مهمه غونډه ده. د دې لویې مهمې غونډې لاسته راوړنې، د دې مشترکه اعلامیه به د افغانستان د سولې د بهیر په هکله، د افغانستان د سولې د مذاکراتو په هکله، د ترکیه کې د غونډې په هکله،
او په مجموع کې د دې بهیر د موافقت لپاره واضح اشاره ولید. لکه چې ول څه دوه ورځې غونډه به ولسمشر غنی نن خبرې کوي کسب نن د لوړ پوړو چارواکو غونډه ده. دا به د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي موین او د تاجکستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي موین په ګډون او د یو شمیر خاصو استازو او سفیرانو په ګډون جوړیږي. سبا ته به د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه وي، دا نهمه غونډه چې د دواړو هیوادونو ولسمشران به هم پکې ګډون لري او د بهرنیو چارو وزیرانو په کوربتوب سره نننی چارواکي چې کومه غونډه کې دی به سبانه غونډه کې نه وي. دوی به همي دوی به همي د دوی ور هاخوا جګ پوری چارواکي اخوا ته په سبا ته بهرنیو چارو وزیرانو غونډه ده. او نن ولسمشر غنی د تاجکستان ملي پونتون کې وینا کوي. هلته به څه وایي؟ دا دلته به هم د سولې پاکله، د سیمې د نښلېدو او اتصال پاکله، د تجارت، د ترانزیت، د اقتصاد د پیاوړتیا او د جنوبی آسیا او د مرکزی آسیا د اقتصادي اتصال په اهمیت باندې به خبرې وکړي. صحیح، لکه چې تاسو بیا به خپلو خبرو کې ویل چې یوه مشترک اعلامیه به خپرېږي. داسې دریځونه معلوم شوي دي د اکثرو ګډونوالو هیوادونو چې داسې د افغانستان تمه څه ده چې څه ووایي دوی؟ خوشبختانه د ډېرو زیاتو غړیو هیوادونو واضح دریز دا داسې افغانستان کې سوله راسي، جنګ بند سي، وینه تویدنه بنده سي، هر څومره زر څه کولای سو اوربند ته ورسیږو. د افغانستان د ولس په خوښه، د افغانستان د ولس په رایه باندې سوله راسي، دوی خپل سرنوشت وټاکي او سیاسي زعامت او سیاسي نظام وټاکي. صحیح، او لکه چې تاسو یاده کړه تقریبا د 2011 نه راوروسته چې د کابل او انقرې یو ګډ ابتکار و، د تیرو نورو کلو غونډو سره د دې کنفرانس اصلي توپیر به څه وي چې داسې یو نتیجه یې لکه شرایطو چې ګورو د سولې پروسه هغه د په مخ کې ده او ډېر پرمختګونه پکې شوي دي، داسې څه لوی توپیر ولري فکر کوم؟ منګه د نورو کلو کې چې کله د آسیا زړه استانبول پروسې غونډه درلودله، هغه وخت کې د سولې مذاکرات نه وو شروع کړي له طالبانو سره. دا پله د آسیا زړه استانبول پروسې د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه په داسې مهال کې شروع کیږي چې په دوحه کې د افغانستان دولت او د طالبانو د مذاکراتي هیئتونو ترمنځ لیده کاته دوام لري. تر دې دمخه منګه د افغانستان لپاره د نړۍ په دې سطحه کې د سولې د راتګ لپاره هغه ډیپلوماتیکه اجماع سیمه ایز او نړیواله نه درلودله، نن هغه لرو. او فکر کوو چې موږ تر برحال وخته سولې ته نږدې سوي یاستو. که چیرې موږ اوسو کولای سو له دغه فرصت نه استفاده وکړو، دا به یو په تاریخ کې د دې وطن لویه لاسته راوړنه وي، د جنګ د ختم او د سولې د راوستلو. ډېره ډېره مننه کوم. ودان د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویان ګران هیواد، هرکله راشه. مننه، سلامت اوسئ.